دا ته اوس څه کوې څه چارج کوې دا داسې کار کوو چې د یا ګریپ کې شارټ دا ولې نو په دې باندې چک کوې دا بیټري دی که نه ګرم تار دی ګرم او یا دی کې چوجنګ دی سپارک وکړي پته وي یا اشاري لیټ باندې هم لګي ته په اشاري لیټ وګوره یو دې دراز کې وګوره پوره کلاړي ګوره ښه هغه لیټ هغه ته لیټ څه وګوره عام لیټ سي اشاري دا موټر سایکل دی وروره دا تاسو کتی شئ وروره دا مونږ خرڅو وروره دا پیسل خرڅوي وروره دا د چا دی چا دا یو ای پیران دي که ما ته وګوره فیصله ټیک شو دا خبرې ورسره کوه دا څه کلیپ دی دا میلاویږي نوې زوړ هم ټیک کېږي بعضې نیم کس ټیک کوي بعضې نیم کس نه وي ډایرکټ اچوي چې ټیک کېږي نو څه لړل شي بس ښه بعضې نیم کس ټیک کوي خو ټایم به ډېر علي دا به دا وګوره ریپیرنګ دی کول ګران کار دی که نه څوک و یار نعمت ټیک بشي ټیک بشي که نه نه به ډېر تاله ټایم خراب کړي او بیا به ورته یې راکړه 50 ما خو برابر دیاړي دا ویری خو برابر دیاړي تیز کوه خبرې اورئ صحیح یار نن چوټي ده که نه ریشه چوټي ده که نه بار ریویو اچھا تو به ښه خوشحاله زه هم خو خوشحاله وم بېګا خوب هم نه راتلو دیاړي مې کړې ده دیاړي به مې وکړم د اتوار ته مې سترګې اتوار په ورځ ښه به دیاړي کېږي نور ورځ باندې شکر دې ګزاري اتوار په ورځ د سهار مې ښه دیاړي ښه دا دې ما انشاءالله دا شیز چې کوم دی پیسل ټیک کو او عایشه بسې بټن هم ټیک شو اوس پې ګوتې وګرځوئ او څو خبرې ورسره وکړه لږ کتابونه ورته صحیح شو انشاءالله ټیک شو اوس رنګ تار دی یو دې سره به یو دا ټچ کړي صحیح ده دا ټچ ګوره یو کتاب سره صحیح دی دا ولې بیټري ته شه بل بله پوله راواله که نه دې ته ولې تارونه واچوه صحیح دی بلب خو صحیح دی صحیح دی اوس اشاري ښه وایه د اشارو ګرم تار ته مې یو تار ورکړ ښه دا یو سی ډایرکټ لګېدلی یو په یو اشارې تار ته اوس وکړو ښه اوس په اشاره بله کې نه بلئ بلې